بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګران نږدې کاڼ کو هلال رحمت ټول روغ او جوړ سه مخنیاله واسمو د حرفي مضمون چې د سیستم اجزا په حق لو په خټل ته کړی او باید کولای نه د پوهش پرټال پاتار سولو سینن رازو ګران نږدې کاڼ کو د دې پاړه چې مخنیاله واسکه موږ د سیستم پټای تعریف پوسو نو د سیستم اجزا وب موږ نه پاتشوي او مختستول چې په نورو لستونکو یو ځای سره ولو نن بره شود دې پاړه چې خپل یو سیستم کوم برخلري کوم سچ یو سیستم نه غراخ له هغه محصول کوم مرحله پایتراسوي بعد له هغه موخه د رسیګي نو هغه کوم مرحله دي راو شو د دې پاړه چې عنوان مو د یو سیستم اصلي برخه د یو سیستم اصلي برخه له دریو برخو سره جوړ شوی هغه دري برخه کوم وي هغه له دریو برخو لکه داخلي د تولید مرحله له او خارجي یا محصول ته دا ټول موږ بیا وزای سره په دیل وست کې ولولو نو موږ ته دلته په کتاب کې تاسو ته تا درې تصویرونه درکړ شوې دي تاسو ته تصویرونه تا پا تا پام وکړئ تاسو ته ولښوي چې په پاسنیو تصویرونو کې تاسو وګورئ تاسو کولای شئ د درې مرحله له هدهغه جریان یا پیتره سوال په خټا ول وګوري سربلله هغه تاسو ته تا یو کارونه درکړ شوې ده په شپږمې صفه کې تاسو هغه ولولای او کوم پختنه چې تاسو نه شوې ده هغه ته ځواب ورکړئ نو دا موږ ورنې دنده دا نور به شخپل د عنوان پلوور چې د لومړی byteArray تاسو ته تا د سشي اه اه معلومات درکومې د داخلي داخلي هم هغه جز هغه یا برخه د سیستم د اصلي برخه ګڼل کیږي چې په داسې سیستم کې د هغې متو کې سامان یا اغزار انرژي د دوی ټولو مجموعه په کې کل چې په یو سیستم کې د نه کاو یو سیستم کې راوريږي نو هغه ته داخلي سیستم وای یا داخلي برخه د یو سیستم نو کوم په یو سیستم دا وګورو هغه کې چې موږ یو څه اچو لکه د عم توکي یو خام توکي موږ په یو ماشين کې اچو، بعد له هغه يا سامان يا اوزار پکې اچو يا هم د دې په سربیره انرژي پکاچو، نو دا ټول د دې لپاره چې موږ هغه غن نا یو ښه محصول ولرو په یو سیستم کې اچو، نو دا هم د دې لپاره د سه خام توکي چې په یو ځای سره د ټول مجموعه یو ځای شي او په یو سیستم کې دنه شي او آر شي، د تا داخلي سیستم وایل کیږي. سربیره د دې مختص تول چې خپل سیستم له دغو اصلي برخو څخه جوړ شوی او برخه هم کوم برخه وا د تولید مرحله د تولید مرحله د 10 مرحله وی چې هغه سیستم کې څه کار حغه مواد په کې خاموسيږي حغه کارچ مواد په کې خاموسي او حغه کې پوښي موږ خو په یو سیستم کې موږ خام مواد چې د دې لپاره چې اغه یو ښه محصول وګخلو نو موږ حغه یو خام مواد کله چې اچو نو حغه کار چې اغه جریانيږي حغه موږ ته یو ښه محصول راکوي دغه مغه تولیدي مرحله په هغې کې حغه مواد پوښو نو هغه ته د تولید مرحله ویل کیږي د یو سیستم د ننن د تولید مرحله نو بعد له هغه د دریمه د خروجی مرحله یا د محصول مرحله وی چې ګرانو ځکونکو دا هغه کو سیم مرحله, چه چه مرحله ده چې هر غواوت چې له سیستم څخه لاس تر ازي موږ په یو سیستم کې یو خام مواد واچاو لو هغه کلچ مواد واچاو داخلي برخه شو کلچ هغه پوخیږي امدا مرحله ته د تولید مرحله وی نو کلچ هغه تمک منتظر وسو او غوغه هغه تولید چې موږ تري وخلو هغه ته سوي کېږي هغه ته د سیستم خروجی یا محصول ویل کېږي حغه سچې موږ د سیستم نه لاس تر وروو هغه ته ټول محصول ویل کیږي لکه کوم شي لکه د بوري فابریکه نه موږ بورا لاس تر وروو هغه د بوري محصول دی همدغه تخرجې سیستم و یا خروجې برخه لکه د بلګې پتوګه تاسو ته یو بلګه ویل شوی دی چې مثلا د دلتا کتاب کې کوم پام شي تاسو وګورئ کتاب ته مو چې تاسو دی ویل دي چې په دکان کې لکه په یو نانوي کې په نانوي کې د هغه سیستم محصول څه شیدای تاسو ته سپېږی هو ګرز داکور په دکان کې په یو دکان کې د هغه یو محصول د دې لپاره چې څو مرحلهلې خپل ځانته پایټر وسوي نو بعد د هغه د خپل محصول مخته راکوي د هغه محصول څه شوی ډوډۍ خپل د ډوډۍ چل نانوي سره مخته راځي هغه ته تاسو ویل کیږي نو همدارنګ تاسو ته دلته بل هام ويل شو دي چېم کلاچل یو سیستم څخه یو سر روزي یو سر محصول مشترکوي کلا هغه سیستم مختا زیانمن شي نو دا ډیر بد کیږي ځکه چې هغه سیستم که از مخ خراب شي موږ کولای چې هغه خپل سیستم نه خپل محصول په خطو گا واخلو د دې لپاره باید سننه ډیر پام وکړي ډیر باید توجه خپل سیستمونو ته وی هغه ماشينونو څخه استفاده کوي یا هغه ټکنالوژي نه چې د محصول په لاسترارونو لپاره استفاده کوي نو هغه تبای ډیر پام وشي ترڅو د دوی زحمت هیف نشي او یواخه ماسول دې پر اتر لاسکړي نو تاسو ته د کتاب په صفه کې کار نه درکړ شوې دې او مه صفه تلل شی پام وکړئ چې دا کارنه مو خپل قرآنی د دا سر بیلره دې په لټنه کې هم تاسو نه یو سپوښتنه شي دې هغه تکاولې شي چې تاسو نه سره ځواب ورکړئ په سره په کوم ټنو کې هم شریک کړئ نو ګرامز دا کون کو د سفر محمد تل په پای ته رسیدي تصور شي اته په نه ته د کتاب مو هله ته تاسو ته یو تمرین درکړ شوې دی تاسو په دې کومینټ کې دلته سوالونه دی خناخلي دي دا په خپتو غزدا کړئ او مو سره په کومینټ کې شریک کړئ ځوابونه نو ګران اوس دا کول کو د زمون نه نه لوست باید په خپتو غمو زده کړئ تر دې چې بیا زمو ته تحصیل ته د بل سفر یا نوای لوست تاسو ته تا درکاوم تا نو تاسو الله پاک تاسو پرم کده سره کوم کوم مشکل لري کوم سوال پیشنهاد یا انتقاد لري نو کولای شي په سره په کومینټ کې شریک کړئ الله پامان خو وخت ولري